بل دا مفعولاتنا مفعول معهو ده او معهو کم دا دهو دمیر التراجی ده و الپمانا دا الذی ده الذی فعل معهو الذی فعل او دا معهو پا ترکیب کے سواقع ده نائب فاعل معهو او دا موئے چه پاین مانے فتحہ ولی دا ذکر ده ظرف ته اکثر ظروف مبنی بر فتحوی اکثر لکا قد حیل بین العیر والنزوانی قد حیل بین حیل دا قیل پشان فعل مجهول لے او بین دا غیر پر نائب فاعل لے لیکن ظرف ته مبنی بر فتحہ دے مفعول ما هو ما دا اغا اسم دے یذکر بعد الواوی چه دا واو نرستو ذکر کی بمانے ما طول مفائل تے ہوتو لیکن نور مفائل بعد الواو نواقع کیگی او دا واو با پمانا دا معاوی او لمصاحبته معمول الفعل او دا بدک ذکر کیگی چه دے با دا معمول لفعل سر ملگرے جاء زید و عمرن راغ زید و عمر نو دا و عمرن کی واو پمانا دا معاوی دا عمر دا زید سر پا مجیت کی یو زید و دوار یو زید راغلیو جاء زید و عمرن مانا دا جاء زید مع عمرن نو دا زیدن پا دا فعل کی دا دا مخکنی اسم سر مصاحب و ملگر دے لمصاحبته ذکر چه دے مرگر دے دا معمول لفعل سر و مصاحبت عام دے چه پا صدور کیوی او کپا وقوع کیوی لکا استوى الماء والخشبتا او با دا لرگی سر برابر شلی دوارو کی استوارالا لرگی سر بالکل با بایی گیا لکا ٹرک مت تیرا وی دا بدر نو بوڑی لکا حکومت دانات مقرر کردے دے درجے تا چوبر اور اسی بیا ٹرک پہ اور بس پہ نسی تیرے لے او یادا چی پا وقوع کی اغا دوار برابری لکا کفاکا و زیدن درہمن کافی دتا تو درہم زید تیور روپی سڑے مر بازار کے 2 روپی روٹائی والے 2 روپے مارے شئی اگا دمانا کی روپی دے رہا اس کفاکا و زیدن 40 درہمن کفاکا و زیدن 40 درہمن تاسو دوارو تسلویخ روپی پشل روپی گزارا کی گی دا طالب تا خسل روپی ان کی رکا سمبے شکم طالبان تنور خدا سا وحل من مزید شرطشتانا چنور مواما عبدالقار خما خیال لگا روٹے خوری خالی پالا کل حال طالبانو تا روٹے زیادہ خودل ندی پکار سبق تا پارا زی پر خودل پکاری دیر روٹے چی سڑیو سے بیا سڑی تا خوب وردی نا اکثر طالبان دا کوشش کے چلو او دیر روٹے سڑے خرابائی دیم طول اشپو دیو درد مدیو میدے بیل خرابائی من قل طعامه صح بطنه خیر بعد الواو بمعنی ما لمصاحبته معمول الفعل نما درتے مصاحبت عام دے چپا صدور کی بھی او کپا وقوع کی بھی دا صدور مثال لکا استوى الماء والخشبت دا وقوع مثال لکا کفاکا وزیدن درہمن لکا جاء البرد والجبات یعنی جاء البرد مع الجبات ترکیب بے سنگا کہ عبدالقہارا جاء فعل البرد فاعل او پا مانا دا معاصرہ مضاف والجبات مضاف علیہ مضاف سرد مضاف علیہ مفعول ماہو شو فعل سرد فاعل سرد مفعول ماہونا جملہ فعلیہ خبریہ شلا جملہ فعلیہ او دا والجبات بانے کسرت ذکر آلا چی دا جمع مؤنث سالم دا او دا جمع مؤنث سالم حالت نسبی اکسری سروی او دارنگی جئتو انا و زیدن راغلے و مزو سرد زیدنا راغلے و مزو سرد زیدنا نو دا زیدن منصوب دے ذکر چی دا مفعول ماہو دا دے وی اے ما الجبات دا دا مخکنی مثال سرو لگے دا او اے ما زیدن دا دا دویم مثال سرو لگے دا فإن کان الفعل لفظا کفعل لفظی راغلے ہو یعنی پا لفظ کے موجود مقدر نو او وجاز العطف عطفا پاک جائزو نو یجوز فیہ الوجہان طالب دوارا وجہ پاک جائزی دی یا معطوف کا یا مفعول ماہو کا جاز الوجہان مانا یا معطوف کا او یا مفعول ماہو کا ذکر چے مانع دا وجہینو ند موجود مانع دا وجہینو ند موجود نو دا طالب خواہ چے معطوف کئیے او کا مفعول ماہو کئیے الکہ دا بسنگا مثالی چے دوارا وجہ پاک جائزی دا دیس مثال خیر آو لیوی لکا جئتو انا و زیدن جئتو انا و زیدن جئتو فعل لیو مذکور دے او و زیدن دا مفعول ماہو دے اصل کے دے جئتو انا مع زیدن زو سرد زید نراغلو ما نو پا مانا دا
ما سره شو زیدن مفعول ما شو او یادا چې دا وزیدن وایا جئت انا وزیدن جئت انا نو وزیدن معطوف کو او عطف صحیح ده ځکه چې وزیدن مونږه د جئت په ضمیر باندې عطف کو او قانون دا دی چې یو شی په ضمیر مرفوع متصل باندې عطف کین او اکد اولا بمنفصل او دلته موږ تاکید کړی دی جئت انا د جئت نه پس مو انا راړو نو د وزیدن عطف په صحیح شو نو دواړه وجې جایز دي که وزیدن یو طالب مفعول ما هو کوي دل ما خوش و چشم ما روشن چشم ما روشن و دل ما شاد زمونږ سترګې پې روښانه دي او ړمم خوشحاله دی طالب ډېر ښه وکړ طالب ته مو تپوس وکړو چې هلکه جئت انا وزیدن څنګه خوښ ته دی وایي موږ ډېره ښه ده بالکل ټیک دی ځکه دا وزیدن مفعول ما هو شو او مفعول ما هو منصوبي یو طالب وایي یاره جي د ماړه خدا غواړي چې د داسې وایم جئت انا وزیدن موږ و چشم ما روشن دل ما شاد ډېره ښه دی بالکل دام ټیک دی جئت انا وزیدن ځکه چې وزیدن دا موږ عطف کو او عطف صحیح دی قانون دا دی چې یو شی په ضمیر مرفوع متصل باندې عطف کې نو اکد اولا بمنفصل دا قانون دی د نحوې نو دلته کې د جئتو کې د تو تاکید پانا سره شوی ده نو عطف هم صحیح شو نو ترکیبونو کې بیا فرق دی جئتو انا وزیدن کوي نو بیا به داسې وی چې جئتو فعل فاعل او دغه تو مؤکد او انا د هغې دپاره تاکید مؤکد سره د مؤکد نه فاعل د جئتو او وزیدن واو په معنا د ما سره او زیدن مفعول ما هو نو فعل سره د فاعل سره د مفعول ما هو نه جمله فعلیه خبریه شوله او یو طالب وایي د خدا سره وایم جئت انا وزیدن موږ وی ډېره ښه ده جئت فعل فاعل او انا معطوف علیه وزیدن په معطوف علیه سره د معطوف نه دا فاعل د جئت دا فاعل د جئت شو فعل سره د فاعل نه جمله فعلیه خبریه شوله جمله فعلیه خبریه شوله نو دواړه جایز دي نو که یو طالب جئت انا وزیدن وایي موږ پې خفه نه یو او که یو طالب جئت انا وزیدن وایي او من پہ منگا نیو خپا دکا دوارا جائز دی جئت انا وزیدن والی جائز دیتا نا تپوس کو نا جئت انا وزیدن دا والی جائز دے مفعول معول ہے کنا سمانے نہ موجود مفعول معول منصوبی او جئت انا وزیدن والی خدے جئت انا وزیدن دکا چی عطف صحیح کیگی دا وزیدن چمگا معطوف کو نو عطف صحیح دے دکا چی قانون دے پا ضمیر مرفوع متصل کے چې یو شی په ضمیر مرفوع متصل باندې عطف کې نو اول به تاکید په ضمیر منفصل باندې کې اراغب انت عن الهتی یا اسكن انت وزوجك الجنه اسكن انت وزوجك نه دا وزوجك دا اسكن په ضمیر مونږه عطف کول نه مو شو کوله نو دا اسكن سره مناسب کم ضمیرو انت الته مونږه انت چې کم نه راوړلو نو دلته کې عطف صحیح دی دا قانون موجود دی اسم پہ نہ کوئی غی جوڑے نو دے وہی فین کان الفعل لفظا کا فعل پا لفظ کے مذکور ہو او عطف پا کے جائز ہو یجوز فیہ جائز دی بیا پا دی صورت کے الوجہان دوارا وجہ اگر کون الاسم منصوبا وکون الاسم معطوفا کون الاسم مفعولا معه منصوبا او وکون الاسم معطوفا ومرفوعا دوارا پا کے جائز دی ذکر مانع دا وجهینو نه ده موجود مانع دا وجهینو نه لکه جئت انا وزیدن جئت انا وزیدن او جئت انا وزیدن کلنا کله به سوال راشي چې دا مفعول ما هو هغه مثال لیکي چې دواړه وجه پکې جایز وي نصب هم پکې جایز وي او رفع مثال بیا د ځان نه جوړوي کلنا کله سوال لیکي دا سم راځي طالبه د هدایت النحوی دا سے مثال ذکر کا چالتا دوارا وجہ جائزی وی نصب و رفع نور بیس نے لکھے دا بلکے جاء جئتو انا وزیدن او جئتو انا وزیدن دا مثال و بیا لکھے قدر نہ تپوسو چی ایوہ الطالب اکتب مثالا واحدا للصورة التي يجوز فيه الوجهان النصب والرفع نو دا مثال و بیا لکھے ممتحن خو ډیر ظالمی
هغه مثال نه راړي طالب نه تپوس کوي نه طالب ډیر مجبور غریب نو ځکه درته وایم چې بیا مجبورۍ حالت کې سترګې به چت ترنې چې ګوتو نه به ټکونه نه وباسي ډېر طالبان بل په پین باندې وایي هغه چې مثال و خیر که ظالم اولې زخمي کتابه خواري کوله که نه نو د طالب نه هم ځان باید طالبان ظالمان په نیغه په پین سړی وایي خیر دا خبره ختمه شوه وان لم يجوز العطف که عطف پکې جایز نه وي نو تعین النسب فتعین البتق للبعض ګل وجه خوالی چې الله کې عطف صحیح چې عطف نه خو خود بخود یو وجه متعینه ده لك ما لزيد وعمر لك ما تعين النسب لك جئت وزيدا لك جئت وزيدا کې وزيدا صرف مفعول ماهو ده او دا وزيدون عطف کولی نشي ولی نشي کولی لاندې ګوره کتاب ته ولی نشي کولی جئت وزيدا ته لږ وګوره ولی جئت وزيدون نشو ویلی شابسې مولا شوی دی عبدالقهار تاسو وایي چې داړه په داړه خبره نوي شوي ده تاکید وایي نه ده شوی په انصرانو ځکه عطف نه دی صحیح تاکید نه دی شوی جیتو راغلی دی وروستو چې انا نه دی راغلی نو قانون نه دی موجود نو نسب متعین شو وان کان الفعل معنا او که فعل معنوي وي او عطف پکې جایزي نو تعین العطف بیا دې صورت کې عطف کله د دادا واري او کله د ادي کله پکې نسب او کله پکې عطف کله د دادا واري په دادا ته براغلی ده نن خدا داخله خدا ابي خراب ده تبا وار په راځي بهرحال نو دی وایي چې کچره داسې وي چې فعل معنوي وي او عطف جایز نه بیا عطف متعین دی ځکه چې مونږ عمل د عامل لفظي ته ترجیح ورکړله عمل د عامل لفظي ته ترجیح ورکړله لکه ما لزید وعمر ما لزید وعمر نو په دې صورت کې په لفظ کې فعل نه دی موجود فعل هغه د معنا نه موږ مستنبطو نو دا وامرین په زیدن باندې عطف کا ځکه چې دا لام عامل لفظي دی نو دا عامل لفظي ته عمل ورکول دا ښه دي د عامل مقدر نه عامل مقدر ورته څه لپاره راوباسي ځکه چې تقدیر خلاف الاصل دی تقدیر او اله به کوې چې ضرورت راشو دلته ضرورت نشته دلته ضرورت نشته لام د خدای ژوندی لري دی لګیا دی دواړو ته جر ورکوي نو په دې صورت کې عطف متعین شلو لیکن وإن لم يجوز العطف او که عطف جائز نوي تعین النسب بیا به نسب متعینی لکه ما لک وزیدن دلته عامل په فعل کې نه راغلی فعل لفظي نه راغلی نو ما لک وزیدن کې عطف ناجایز دی دا وزیدن په دغه لکه باندې نشي عطف کولی ځکه قانون دا دی قانون د بنوزو قانون دا دی چې یو شی په ضمیر مجرور باندې عطف کې دا قانون دی نو حرف جر به بیا دوباره پیراړي یو شی چې په ضمیر مجرور باندې عطف کې په ضمیر باندې په اسم ظاهر نه اسم ظاهر خو مو مال زیدن و امر الله کې د حرف جر د تکرار ضرورت نشته مال زیدن و امر کې امر موږ په اسم باندې عطف کو چې هغه زید دی نو کو یو شی په اسم ظاهر عطف کې نو بیا اعاده حرف جر لازم نه ده لیکن چې یو شی په ضمیر مجرور عطف کې نو لازما به حرف جر بیا به ذکر کې بیا به لام در لا ور سره وای نو په دې کې مالک وزیدن نشي ویل مالک وزیدن ځکه قانون نه موجود ها او که طالب دی ویما نه طالب بیا چل ځکه بیا دا شوی مالک ولزیدن بیا ټیک ته بیا در سره یم دا شوی مالک ولزیدن ځکه دا زید چې موږ په لکه باندې عطف کوو نو غلام به دوباره راړو هر دې کې چې یو شی په ضمیر مجرور باندې عطف کینو اعاده د حرف جر لازمي اعاده د حرف جر نو بیا دا سویل شي چې مالک ولی زیدن دې کې درنه خلاف نیمه مالک ولی زیدن لیکن مالک ولی زیدن کې نسب راغی نه دی راغلی نو دی وجنه مالک و زیدن کې نسب متعین دی ځکه چې دا زیدن په لکه باندې موږ نشو عطف کولی ولې نشو عطف کولی اعاده د حرف جر پکې نشته او دارنګې وما شانک و امرا وما شانک و امرا یعنی وما شانک ما امر دلته کې دغه امرن مفعول ماهو شو او دا امرن په شانک باندې نشي عطف کولی ولی معنا به فاسده شي حقیقت کې د دواړو د شان باره کې تپوس ته چې ستا طبیعت څنګه دی او د امر طبیعت څنګه دی او که موږ دلته کې دا عطف کړو بیا به دا معنا شي چې وما شانک ته څنګه وما امر امر څوک دی بیا به د ذات ته امر نه تپوس ولان کې مقصود
د دواړو د شان نه تپوس امر موږ پیژنو نو معنا به بالکل فاسده شي. لأن المعنى ما تصنع وزیدن تسکه د زید سره د زید سره تسکه چې دان سره دې راوسته دی دی خو پروټۍ باندې هم ګران دی ولې دا بیکاره سره دان سره راوسته دی او دارنګې وما شانک وما تصنع او سکه ته چې کوم د امر سره لأن المعنى ما تصنع خبره ختمه شوه.